نظر من غادي نتكلم مشروع دي بيو سيبا تمام غادي دي كمشنر سيبا من سر على تلا چلو سنين طول فاتو مشروعنا غادي باتمنس مشروعنا طول تبا جمع السلام عليكم تنالني موقع تاسي يو موقع دا چکم پا پولیس کی زمانگا شهداء دی چکا دا دے قوم دا پار دا دے ملک دا پار شہید شوی دی کسی دا ہوئے ما چه دما اور چه دے اغم شہید شوی دی واغا یو عوامی نمائن دا ہوئا نسی دا یو لفظ تصلنا استعمالو ما چه اللہ نے چاہتا یتیمان پکور کے نفع پاتی کئی دی اللہ نے چاہتا کون دے پکور کے نہ پاتے کئی ہو وہی پخپل زلو باندے ناس کے دا نبل بلا تا پتہ ہو لگی من تا پتہ لگی جی چی دے پولیس دا دے قوم دا پارا شہید شوی دی دا دے ملک دا پارا شہید شوی دی دا وی معشومان معشومان بچی دا وی تو سرے سنگ جڑی پیو سے ہوئے دا دے خیال بچی دے پولیس پا ہم ساتھی خدا ټول نن زیات خیال چې دی هغه موږ په تاسو ټول باندې فرض دی چې د دې کلو او د دې د بلانو چې دی په سر باندې موږ تاسو لاس کیږو نو دا به موږ د پاره یو فخر خبر یو ځکه چې تاسو ګورئ چې زموږ د ملک کې چې کم د دهشتګردۍ یو لهر دی که اگر لهر مو یاد کو په دې ټول صوبه کې دی یا په دې ټول پښتون بلد کې دی یا په دې ټول ملک کې دی چې هغه کې د موږ دا کم چې حفاظت کوي زمنګ د ملک 24 25 کروڑ عوام هغه عوام چې موږ به تاسو ته وایو چې د موږ ډیرو غټو غټو ملکونو سره یا د هر ځای نه چې راځي د مسلمان ملک سره یا د موږ د پاکستان چې کم دی دا یو داسې ملک دی په مسلمانانو ملکونو کې چې موږ الحمدلله اټیمیت په وخت کې وو نه په دې اټیمیت په وخت سره چې دی په موږ باندې د ټولو غټو ملکونو نظر دی او په دې کې غواړي وي دا یو چې دلته امن نه وي دلته چې دی د امن خرابېدو کوشش کیږي خو زه سلام پیش کوم چې د دې ملک چې کومه چالباز دي د دې ملک چې کومه زه به درته ووایم که زمونږ آرمي ده که زمونږ پولیس دي که زمونږ کوم حفاظت کولو والا دي چې زمونږ شهیدان دي چې په هر هغه کې د دې ملک او د دې قوم دپاره شهیدان شوي دي نو زه هغوی ته سلام کوم یو وارې بیا چې دی زه د دې شهداو چې دی د دې پولیس چې دی د دې دا خواس کومه تاسو ټولو ته موږ باندې فرض دی دا چې د دې شهداو د دوی د کورونو د دوی د کونډو د دوی د یتیمانانو موږ تاسو په ټول په شریکه باندې خیال وساتو ان شاء الله ډېر مهرباني شکریا الله کو شر محترم خالد خان الوکار خان ایو سر ایسی سر پروف شاکر سر مفتی سر نور مشران کولو السلام علیکم زبر خپل خبرې مختصر کوم لکه چې تای دې شو غوښمن دا تاسو مرګ ته تکلیف ته خدا کوم مقصد د پاره چې موږ راځه مشهور دا یو ډېر عظیم مقصد دی هغه چې دلته زمين پرې صبح کې کوم پولیس مرګو شهادتونه ورکړي دا وی سره دا روغولې یو رات مين مناو دا وی هغه فیملی سره دا وی هغه بچو سره دا وی هغه مشران څنګه چې دلته زما نه مخکې ملګري خبره وکړه چې دا ورځ صرف دا ورځ نه چې د دې لپاره د دغې په دې ورځ باندې موږ دغه شهیدان خپل ملګري چې یاد بلکې پوره کال په کار دی چې دوی موږ یاد ساتو او د دوی چې کوم په موږ باندې کوم حق دی په کار دی هغه موږ صحیح طریقې سره ادا ڈی پی او صاحب اورنۍ تقریر کړو لوی دا خبر او کړه چې زمين دې پولیس دې زمين دې ضلع لپاره یا زمين دې صوبې لپاره کومه قرباني ورکړې ده هغه به همیشه یاد ساتي خو زه په لږ پوهېږم چې دا دوی هغه خبره مخکې بوزم چې دې پولیس دې دا قرباني دې ضلع له یا دې صوبې له صرف نه ورکړي دا زه ان وخت دا خبره کوم او په ار میدان کې دا خبره کړې ده پر پاکستان بقا دا نن واغه زمين دلي پولیس دې قرباني ده چې زمين دا پولیس دا نشل کالا دا
داشت پنځه کاله دا دهشت گردی دا دور چلی که په دې باندې کې دی مضبوط نو ولاړ نن در پاکستان دا چې پنجاب د سند هلته به همدا حالات چې کوم زمون بدقسمتۍ نه دلته په دې مرج ایریا کې دا حالات الحمدلله زمین دې پولیس چې کومه قرباني ورکړه ورسره زمین چې دی نور چې کوم دلته ادارې دي کله د ایف سي په شکل کې ده کله د فوج په شکل کې ده او هغه زمین د دې عوام په شکل کې د دې پښتونخوا عوام چې کومه قرباني ورکړې ده د پاکستان لپاره پکار دی چې هغه په سوداري حل کې ولیکل شي پی پي او صاحب هغه خبرې زه بیا بیا کوم چې هغوی خبره وکړه چې خلک هجرت وکړي چې یو ځای کې دغه شانتې حالات دي خو تاسو وکتل چې زمین په دې صوبې کې نن هم هغه شانتې حالات دي خو الحمدلله د دې ځای دا خلک چې دي هغه بیا هم په خپل علاقو باندې ولاړ دي خپل پولیس سره ولاړ دي خپل فورس سره ولاړ دي که دا خلک د دې ځای لتلي وو نو مطلب دا دی میدان به ورته خالي پرېښود خو الحمدلله موږ میدان خالي پرېښودلو والا خلک یو موږ به اخره پر مقابله کوو او انشاءالله تعالی دا مقابله به وکړو نو کو باور دا خبر وکم مال کوم ته کې چې راکم نو ما په دې کې دا څه دا خبر کوم خو هغه د څنګه دا چې یو څو په پلوس شو چې هغه سړي دې جذباتي کی خو دا باور وایي چې را مولي صاحب ته دا خاص کوم چې هغه خو زموږ د خپل شهدا لپاره هغه کوم چې الله دې دې دا شهادت نو کوي الله دې دې رجات بلند کی او الله دې زمين پر اقوام کې د شهادت جذبه ختم نه کی چې کوم همیشه لپاره هاي مو دایمه وسه اغه الحمدلله دم ناشي ځکه زه دا خبره کومه حکومت اعلان کړی چې کوم کور کې شهید شي ته پولیس په هغه باندې نو دا دوی د کور په یو قصب خو که اسې خلک وګوري نو هغوی به وایي چې یاره په دې پولیس کې خو دغه مرګ دی دغه دماکي دي او دغه ډزې دي نو موږ خپل ماشومان یا دا خپل زوی دا خپل ورور دی ولې دی دغه ته ورمقامت الحمدلله زه د دغې بچو مور پلار ته د هغوی هغه مشرانو کشرانو ته سلام پیش کوم چې هغوی بیا دا خپل کشران چې دي دا خپل ځوانان چې دي دې پولیس ته ورمقامخ کوي هغوی نه ورکوي چې هغه هم تاسو ځان سره پولیس فورس کې شامل کړي هغوی په دغې شیز پروا نه شته چې دې به سبا نه شهید کېږي ده ته به سبا له څه تکلیف راځي او د دې د وجې به زمونږ د کورنۍ ته تکلیف راځي دا د دې قوم کې د شهادت جذبه ده دا دې قوم کې د قربانۍ جذبه ده نو زه دغې جذبې ته دغې پولیس والا د دوی ټولو فیملیز ته صرف پولیس نه زه به دا ووایم چې کوم فورس زموږ دي د دوی ټولو مور پلار ته د دوی هغې مشرانو کشرانو ته سلام پیش کوم چې هغوی دا خپل بچي په دې حالات کې دې فورسز کې ورلیږي چې دغه بدل شي زه اخره کې به بیا یو ځل د ستاسو ټولو د شهدا وصا شکریا ادا کوم چې دې محفل له تاسو رونق ورکړو او د ډی پی او صاحب ته زه شکریا ادا کوم چې تاسو موږ دا عزت راکړه چې هر بل د دې ټولې د پلان په خاطر مخامخ یو څو خبرې وکړو را دوی په محفل کې راشو او دا یقین دهنی ورکوم د صوبایي حکومت په طرفه چې تاسو هر قسمه مطالبې هغه موږ کوو کې چې کوم د دې په وسط کې ان شاء الله تعالی به د پښتونخوا حکومت په اړه کولی مطالبې کوو ډېر مهرباني ډېر شکریا الله دې پاکستان آباد او وطن ساتي الله دې تاسو خوشاله او آباد ساتي ډېر مهرباني ډېر شکریا زمون ډېر قابل قدر عزتمن مشر ډی پی او چا ستا ډی سی سی او دلته موجود په مختلف ډیپارټمنټ هیډز موږ سره دلته موجود پارلیمنټیرینز د پولیس مشران د میډیا رونه او په ډېر مختلف فکر سره تعلق ساتونکو رونو او دلته خصوصا زمونږ چې کوم مهمان چیف ګیسټ دي د هغه شهیدانو وارثان چې کوم بد څه موجود دي د ټولو ته السلام علیکم عزتمندو نن چې موږ د کوم مناسبت سره دلته راغلو شوي نو دا یقینا دا خبره ده چې د مهذب قومونو دغه شیوی چې هغوی هغه خپل شهیدانو ته هغه خپل هیروګانو ته کرالیتیزین پیش کوي چې د چا د وجې په دې ذله کې د چا د وجې په دې صوبه کې او د چا د وجې چې په دې ملک کې امن راغلی د هغوی داسې کردار پاتې شوی چې هغوی خپل شهادت ورکړی او د هغوی د شهادت نه پس چې کوم دی خلکو ته ریلیف ملاو شوی زه دا منم چې زموږ په دې ملک کې په مختلف وختونو کې مختلف وخت لهرونه راغلي د بشرګردۍ که دا ستارت کوم په دې باندې نظر واچو نو مې ستارت چې کوم دا د
اسی د دغنه شروع شوه کله چې رشیا په افغانستان باندې حمله وکړه داګه ندی یو سٹاک واغستو واغ سٹاک چې کوم د ملک په مازه په مازه چې کوم دې په دمنه یو لیر شروع شوه دې به د 911 نه پس 911 نه پس چې کله حالات په دې ملک نور هم دې کریټیکل شو نور هم دې سنجیده شو داګه بنیادی وته چې کومه ده دې کیسه موږ سره خارجه پالیسی نه دي چې هغه هغه شان کې موږ هغه خپل د خارجه پالیسیانو هغه پلین د سې طریقې سره ورکو چې کوم اسکم په دې ملک په طریقې سره بچ کو دا موږ هم په دې طریقې سره سیف کو او موږ په دې ملک کې نقصان چې کوم دی هغه شهیدان چې کوم موږ مصور کو او دوی په کې راځي چې سیم پېښ کو موږ چې کوم غم ته هغه خوند سره کو چې کوم د چا خاوندانو شهادت ورکړي د چا رومو ورکړي د چا پلار ورکړي نو موږ په هغه کې د دې په یو نظر له سوچ کول پکې چې موږ داسې پالیسیان په دې ملک امپلیمنت کو که داغی اثرات چکم دی پر اخون کی وقت از ملک پر نسلوی کم پاگی پاسا دی زمن پر یا ملک بانی داغی یا وصا دی خوزا دی دی بد قسمتی ندائی و خبر اکوم چه انترنشنل لا دی چکم دا آگی طول ور دا کوشش کرده چکم ترکی پذیر ملکو نی چه آگا پا اخپل اخپو آنے دی گی سب پده که از ملک هم غلطه نی دی چه من آگا شانی که ستیدی دی جورا نکو من آگا شانی که حکمیتن بی جورا نکو چه کم من دا بار انترنشنل لا دی چکم دی آگا من پس طریقې سره هندل کو او هغه خلک چې کوم دي موږ په هغه طریقې سره هندل کو چې هغوی په هغه خپل کوششونو کې چې کوم دي موږ ناکامه کو خو د بده مرګ څه په کې زموږ خلک نه دي څه په کې انټرنیشنل لابي چې کوم دي هغه یو سره ورته ده خو زه دا یو خبر کوم چې نن موږ په دې صوبه کې که امن دي که زموږ په دې امن ملک کې امن دي که زموږ په دې ذلت کې امن دي نو دا د دغه شهیدانو د وجې امن دي چې کوم موږ نن تاسو خو موستي زه ایم پی ایم چې ما ته دې عزت ملاوې ما ته دې د شهیدانو دا دغه ورځ عزت ملاوې چې نن پر صوبه کې پر ځل کې امن دی نن دلته د هر یو سړي عزت دی نو دا د شهیدانو د برکت د شهیدانو د عزت او د نن عزت ملاوې شوې دی چې نن دې قرباني ورکړي نن ته پر صوبه کې پر ځل کې امن ملاوې شوې دی خو زه دا یو خبر کوم نو چې راځي چې شین د نور فورسز خلکو ته او کو ځکه چې په دې صوبه کې په دې ملک تقریبا 80,000 خلک چې کوم دي دې خلکو شهادت ورکړي دي دې خلکو چې کوم دي ملک لپاره قرباني ورکړي دا دې خلکو چې کوم دي بچي چې کوم دي یتیمان پاتې شوي دا دې خلکو چې کوم دي پوند پاتې شوي دا دې بچي چې کوم دي بیا څه پاتې شوي دي او ان شاء الله موږ په دې خلکو باندې فخر کوو دا دې ملک نقصان هم شوی دی انفراستراکچر هم تباه شوی دی په بلیون ډالر څخه دې ملک نقصان هم شوی دی او په هغه نقصان په خپل ځای باندې او موږ چې کوم مضمون احساسات او کوم چې زموږ نقصان شوی دی کوم یاد چې موږ هر کال تازه کوو کوم ولدیات چې کوم هر کال موږ منځو زموږ د دې خلکو موجود چې د دې د برکت موږ ته د تاګې خو زه دې د پات قسمت نه دا خبره به کوم چې دا چې خلک نه زموږ بنلي دا و چې موږ خیر خواله شو موږ خیرات ته پرې ودو دا لږ بر روانې وي زموږ د مایشي پالیسي چې کوم دا د دې د هغه د دې چې کوم نه پدې موږ ته دوه نه تبا دا زموږ چې نن فاینانشلی چې کوم کرایس شروع شي بي نو موږ به تیار خورو دا چې موږ د دې ډالر دوه چې کوم نه زموږ پدې موږ ته فاینانشل کرایس شروع دی او هغه کټه کټه ادارې چې زمونږ دغه موږ سپورټ جوړې د زمونږ د موږ چې کوم د اکونومي مضبوطه ولا لکه پی ای ایش ولا ریلوی ایش ولا ایرپورټ ایش ولا نو تاسو ادارې چې کوم اسکم نن هغه مخلوج شي بي دي ریل او واقع امدان چې کوم دغه په دې ملک باندې په خزانه باندې او په عوامه باندې پوښښو دي او ان شاء الله زه هغه دلته چې کوم څو ورسانه سي دي کوم چې د هغه د هیروګانو ورسري څنګه چې دی پروسیبل څنګه چې دی سیسیبل چې دا وی د خپل چې کوم له زمونږ لپاره هر وخت کولای نو ان شاء الله موږ مولا دای په اندهانی ورکو چې به موږ تاسو تاسو چې کوم دی هر وخت تاسو په شابه ولادي تاسو زونی تاسو مشران یو ان شاء الله هر وخت چې کوم دی تاسو په سر باندې به ان شاء الله د شفقت یو لاس هم راتګو او په یو موقع کې په یو وخت کې ان شاء الله موږ تاسو نه شاته کیږو نو د پاخره کې د وی پی او سیف به حق مشکوري شو بیا دا کوم چې موږ انوایټ په تاسو ښه پروګرام ملته مونږه کومه ربانی اسلام علیکم.